چې د یو سړي جورابي یا موزې په خپو وي نو د اودس چاردام په وخت کې په دې مسح کول غوره دي که نه د خپو انزل غوره دي چې سړی دا جورابي او مسح لري موزې لري کي او په دې مسح ونه کي او صرف په اوبو یې وینځي نو دا به غوره که نه دا مسح غوره ده جواب د دې مسلې دا دی چې بعضو علماو دا فتوا ورکړې ده وي خپې انزل غوره دي ځکه چې دا اصل دی بعض وایي چې نه مسح په خفینو په موزو په جورابو باندې غوره ده ولې ځکه چې دا د الله له طرف نه رخصت دی او حدیث کې دا راځي امام احمد راوړی دی چې ان الله یحب ان تؤتى رخصه د الله دا خوښه ده چې هغه د بندګانو له یو رخصت ورکړي یو اسانتیا پرې راولي او هغوی پرې عمل وکړي بل هغوی دا وایي چې خوارج شیعګان روافض هغوی د مسح نه منکر دي نو په دې کې په هغوی باندې مراد شو بعضو علماو درېیمه خبره کړې ده او هغه زړه ته پرېوځي او هغه دا چې مسح کول هم د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي او خپې انزل هم د هغه نه ثابت دي لکه څنګه چې امام ابن القیم رحمه الله وایي دا تکلف کول دي ځان په مشقت کې اچول دي چې لکه اوس یو سړي خپې ښکاره دي او دې جورابي یا موزي دې دپاره به خپو کوي چې مسح پرې وکړي دا تکلف دی مشقت دی یا یو سړي موزي او جورابي به خپو کړي او دی لرې کوي دې دپاره چې خپې وینځي دا مشقت دی حالانکه دواړه د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي نو دې کې مضبوطه خبره هغه دا ښکاري چې کومه تا ته اسانۍ او ستا خپې په کوم حال کې د هغې مناسب کار وکړه که جورابې او موزې دې په خپو وي نو بیا خو مسح کول غوره دي ځکه چې شریعت موږ ته دا نه دي ویلی چې ته دا موزې لرې که جورابې لرې او خپې وینځه او که چېرته خپې دې ښکاروي له پاسه پسې نه د مسحې دپاره جورابې په خپو کول دا موږ ته شریعت نه دی ویلي او د رسول صلی الله علیه وسلم نه ګوره یعنی په دې دلیل دوه مغیره بن شعبه رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره یو پیر روان و هغه اودس چاردام کو نو وایي زه راکته شومه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د خپو نه دا موزې لرې کړم وایي ما ته وایي چې دعهما پرېږده دا موزې فإني أدخلتهما طاهرتين ما چې کله دا موزې په خپو کولې نو ما اودس چاردام کړی یعنې په دې باندې مسح کېږي فمسح علیهما نو مسح یې پرې وکړه اوس دې کې رسول صلی الله علیه وسلم د خپو انځلو دپاره موزې نه دي ویستي حالانکه مغیره رضی الله عنه دې دپاره راکته شو چې دا موزې ترې لرې کړي بل حدیث کې دا راځي امام ترمذي راوړی صفوان ابن عسال رضی الله عنه روایت دی وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یأمرنا اذا كنا سفرا الا ننزع خفافنا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا امر کړی چې کله تاسو په سفر یئ نو موزې مه لرې کوئ 3 ورځې او 3 شپو دپاره تاسو به مسح کولی شئ الا دا چې جنابت ته باندې راشي نو بیا خو غسل لازم دی او په غسل کې مسح د جورابو یا د موزو نه کېږي اوس دې چې که وګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وایي جورابې او موزې مه لرې کوئ نو که چېرته دا خپې انزل غوره وی په دغه وخت کې چې سړي جورابې او موزې په خپو بیا به ته ویلو چې لرې کوئ ځکه چې غوره کار کوئ نو خلاصه د خبرې دا ده چې په کم حال ستا خپې یي د هغې مناسب کار کوه ځان په تکلف او په مشقت کې مه اچوه او دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي د دین مسله ده یعنې دا نه چې یو طرف ته خبره بې دلیله ده یاره موږ په عمل په دې نه کوو ځکه چې بې دلیله ده یا که څوک دا ووایي چې یاره دینداري زیاته په دې کې ده چې سړی خپې وینځي نو بیا به دته موږ دا وایو چې بیا خو په بعضو ځایونو کې ولیعظ بالله رسول الله وسلم هم دا ډېره دینداري پرېښودې ده ځکه چې هغه مسح کړې ده نو عقل استعمالول بعض خلک دا فیصلې د دین او مسلې دین دا محض په عقل بیانوي بس دلیل ته نه ګوري یاره زما زړه دا وایي چې په دې سفر کې دا مونځ قصر کومه 4 رکعته مونځ 2 رکعته مه کوه 4 یې کوه دې کې تقوا ډېره ده نو دته دا وایي چې دا خو ستا د عقل خبره ځان سره جیب کې کېده تقوا هغه د قرآن او د حدیث په تابعدارۍ کې ده بس په دې باندې تقوا ختمه شو دې نه اخوا تقوا نشتی چې ته اخوا وړې او تقوا په ځان کې راولي تقوا عین هغه کار دی کوم کار چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی دی او د رسول صلی الله علیه وسلم نه مسح هم ثابته ده
او د هغه نه خپې اینځلو هم ثابت دي. نو څوک به په چا باندې جرحه نه کوي، نه به پرې رد کوي، نه به د هغه کار ته سپک ګوري چې یاره ما خو خپې وینځلې تا مسح وکړه زما د اودس تا دې نه غوره دی. یا هغه مسح والا وایي چې ما خو عمل په مسح باندې وکړو نو زما د اودس تا دې نه غوره دی. دا دواړه په غلطه دي. که څوک مسح کوي جرابې په پښو دي موزې، او یا څوک خپې وینځي ځکه چې له پاسې به جرابې او موزې نشتي، نو دواړه طریقې په خپل ځای باندې غوره دي او د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي.